سلامونه ملګرو، دا زمونږ وړوکی شاگرد تاسو ګورئ. اولنۍ ورځې ده چې مدرسې ته راغلی ده، خو ډیر زیات خوب رانیولی و. چې کله مې په نظر ورپریوتو نو اول مې دغسې یو مختصر کلیپ ستاسو دپاره ته ریکارډ کو، او د ډیرو خلکو د زده کړې دپاره مې دغه کلیپ ریکارډ کو چې څه ناڅه د دغې کلیپ نه مونږ زده کړه وکړو. راځئ ګورو چې دی په کوم طریقې سره سفارې ته ناست دی او په دغه حالت کې دی خوب څنګه رانیولی دی. یقینا دا خوب هم یو ډیر زورور سیز دی چې راشي بیا نه ځای ته ګوري او نه بالښت ته ګوري، خو بس خپل کار کوي. دغسې زمونږ په دې وړوکي شاګرد باندې هم چې کله خوب راغی نو داسې خطرناکې جټکې وهلې. ما سره فکر شو، ما ویل هسې نه ځان خوږ نه کی، او دا سر چې دی د تختې ته را خلاص نه شي ځکه سر یې هم گنجی و. نو بیا هم سلامونه په دې وجه زه خوا ته ورغلم ملګرو، او د ده د راویښولو کوشش مې ډیر په ایزي او اسانه طریقې سره کولو. ما ویل چې ونه ډار شي او خوب یې هم خراب نه شي. د دې نه پس مې چې دی اوماغه ځای کې مې سملولو او بالښ نه و، سر ته مې ورته دغه رومال کیښودلو. ما ویل چې په دې باندې د سر کیښودلی شي او خوب و کې. د هغې نه پس دی راپاسېد او سبق ته راغو. ګوره څومره ښکلی ښکاري، تسبیح په لاس کې، سفاره، رومال، او ډیر ښه لوکې دی ماشاءالله. سبق ویلو نه پس تاسو کتلی شئ د ده شرارتونه، د ده لوبې. د هغې غټه وجه دا وه چې یو خو عمر ډیر زیات کم دی، او دویمه خبره دا چې په مدرسه کې مونږ سره اولنۍ ورځ وه. نو زمونږ قانون دا دی چې درې ورځې تقریبا څلور پنځو ورځو پورې مونږ نوي ماشوم ته هیڅ نه وایو چې دا مه کوه، داسې مه کوه، هغسې مه کوه، ځکه دې دپاره چې د دغې ماشوم په دې مدرسه کې زړه ولګېږي او آینده مدرسې ته راشي. او که په اوله ورځو کې مونږ د ده سره سختي وکړو نو یقینا دی بیا مدرسې ته نه راځي، دا بیا ضد کوي او د مدرسې نه یو قسم ته نفرت جوړ شي، نو بیا ډیر په نورو لارو باندې روانېږي. نو تاسو ته هم زما میسیج دا دی، څومره ملګري چې دغه ویډیو ګوري، ماشومانو سره نرمي کوئ، اخلاق. رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي چې تاسو په مشرانو باندې، مشرانو سره ادب او احترام وکئ او په کشرانو باندې شفقت وکئ. او څوک چې دغسې نه کوي دا زمونږ د امت نه دی، یعنی زمونږ نه دی. نو بیا بل حدیث کې فرمایي چې تاسو اخلاق ښه کوئ.